اجرایی است وای دولا سکندی دو زیرانو لس دم ماریفیک اول لپارات تیار دی. شرفت خوب صورت گرفته. نامزدهایی که ما باید معرفی میکردیم برای ریاست جمهوری به صورت مکمل معرفی شده. و ملی خیانت دولت اسمشر تورن اولو په حق لا د ولسی جرګې په دریځ د حقوق پوهانو خبرګون. او په فرانسه کې د پرونی وسلوال برید په تړاو د څو کسانو نیول کېدل. بسم الله الرحمن الرحیم ګران لیدونکو السلام علیکم او وخت مو په خیر. نن پنجشنبه د روان مریض کال د مرغومي اتلسم او د 2015 میلادي کال د جنوري 8مه نیټه ده. پام وکړئ دې مهال خبرونو ته. زه زمرګیلی اباسین یم. اجرایي ریاست وایي دوی د 1200 کاندید وزیرانو لیست ولسمشر ته استولی دی. دا په داسې حال کې ده چې د ولسمشر ویاند ویلي ولسمشر د کابینې جوړولو ته بیړه نه لري. خو د مشرانو جرګې رئیس وایي که ولسمشر بیړه نه لري ولس د کابینې جوړېدو ته بیړه لري. د چهارشنبه په ورځ د ولسمشر ویاند رسنیو ته وویل چې ولسمشر د کابینې د جوړولو لپاره بیړه نه دی. د هغه دغه خبرو خلک حیران کړل. چرا عجله ندارن؟ تاریخ میگیرن خودی به سخنگوی رئیس جمهور. خو تقاضای مردم افغانستانی هستن که کابینه ندارن و زودتر باید کابینه خود معرفی کنن. بازم تقاضای ما از حکومتی هستن که حکومت مشتمل کابینه کارا هستن و ای که کابینه ندارن حکومت معنا ندارن. نو سرفرستا یک وقتشم پور است، دیگه وقتشم تکمیل میشن. باز خلاف قانون میان، لطفا کابینه خود معرفی کنن. اگر اونها عجله ندارن، مردم افغانستان بسیار عجله دارن. مردم افغانستان در وضعیت بد امنیتی قرار دارن، مردم افغانستان در وضعیت بد اقتصادی قرار دارن. ویل کیږي تر اوسه ولسمشر د کاندید وزیرانو په حق له وروستۍ پریکړه نه ده کړې. خو اجرایوي رئیس وایي چې دوی لا وختي د 1200 کاندید وزیرانو لیست ولسمشر ته سپارلی دی. د هیواد اجرایوي ریاست ویاند وایي چې دوی دغه لیست د لندن تر کنفرانس مخکې تیار کړی. دمی لحظاتی که ما شما صحبت میکنیم پیشرفت های خوبی صورت گرفته. نامزدهایی که ما باید معرفی میکردیم برای ریاست جمهوری به صورت مکمل معرفی شده و اکثریت هم مورد توافق است. ریاست جمهوری هم نامزدهایی که باید معرفی میکردن اکثریتشان را معرفی کرده و امیدوار هستیم که در روزهای آینده و پایان این روند برسیم و کابینه به صورت مجموعی معرفی شود. تیره چهارشنبه د کابینې د معرفي کولو لپاره د ولسمشر لخوا وروستی ټاکل شوی مهلت و چې پای ته ورسېده خو کابینه معرفي نه شوه. هاخوا یو شمیر حقوق پوهانو د ولسی جرګې وروستیو څرګندونو ته غبرګون ښودلی دی. ولسی جرګې ویلي د کابینې د نه معرفي کولو له کبله به ولسمشر په ملي خیانت تورن کړي. خو حقوق پوهان وایي چې د کابینې نه معرفي کېدل له ملي خیانت سره هیڅ تړاو نه لري. دوی وایي د ولسی جرګې دغه ګام هیڅ حقوقي اړخ نه لري. د ولسی جرګې داسې غړي هم شته چې وایي په جرګه کې دننه ځینې خاصې کړۍ هڅه کوي هیواد بحراني حالت ته ور کش کړي. د تیرې چهارشنبې په ورځ د ولسی جرګې په بېسار اقدام کې هڅه وکړه چې ولسمشر د کابینې د نه معرفي کولو له کبله په ملي خیانت تورن کړي. د ولسی جرګې غړو په دې هکله د لاسلیکونو په راټولولو پیل وکړ. ویل کېږي د ولسی جرګې 12 غړو دا وړاندیز لاسلیک کړی دی. ما نمایندگان مردم در ولسی جرګه آقای نامش هرچی میگذارین، غین میگذارین، اشرف غنی میگذارین، هرچی میگذارین را مطابق ماده 69 فقره دوم قانون اساسی افغانستان متهم به خیانت ملی میکنید. اگر واقعا ملت دوست دارین بیاین کیست که امضا میکنه زیرش. ضرری که همه مردم افغانستان برسه ناشی از عدم معرفی کابینه باعث بحران اقتصادی شود، بحران امنیتی شود، بحران سیاسی در کشور شود. ما همه از این ناشی از عدم معرفی کابینه میدانیم که دلایل است بر ماده 69 قانونی اساسی که صلاحیت داده و ولسی جرگه که باید به یک سلس پیشنهاد بکنه و دو سلس رئیس جمهور بلو جرگه معرفی بکنه. ده حقوق پوهان و ټولنه ایوش میر حقوق پوهان وایی چه ده ولسی جرگه ده غړو دا گام ده قانون خلاف ده. به صورتی که رئیس جمهور مرتکب جرم خیانت ملی شوه و
و یا مرتکب جنایت شوه محکمه میشه وام لوی جرگه برش دایر میشه و لوی جرگه محکمه میکنه رئیس جمهور. به اساس ما فکر میکنم که اصطلاح خیانت ملی در ارتباط به معرفی کابینه و عدم از او از نظر نظام حقوقی افغانستان دقیق صدق نمیکنه. اینجا نقض قانون توسط رئیس جمهور است، ولی این نقض قانون را نمیتونیم که ما به خیانت ملی منسوب بداریم. با همدې حال کې د ولسي جرګې یو غړی وایي چې د جرګې ځینې غړي هڅه کوي په لوی لاس هیواد بحراني کړي. بدبختانه بعضې موقعیا در خانه ملت هم یک حلقه بسیار خاص به فکر کشور به باران بردن است و ای که کابینه به تأخیر شده فکر میکنم که خیانت ملی نیست. د افغانستان د اساسي قانون لمخې که ولسمشر ملي خیانت وکړي، ولسي جرګه واک لري چې د جرګې یو سلس وړاندیز وکړي او دوه سلسه یې تایید کړي چې بیا ولسمشر لویې جرګې ته معرفي کیدای شي. د کورنیو چارو وزارت سرپرست وایي د افغانستان خلک باید دوست او دښمن وپیژني. د امنیتي ځواکونو سره د امنیت په تامین کې هم مرسته وکړي. هغه امنیتي ځواکونو ته د مسؤلیتونو د لیږد لمانځنه کې وویل چې افغان ځواکونه د هیواد ساتنې وړتیا لري. په همدې حال کې د یو سل یولسم فرقې قماندان وایي چې یو شمیر استخباراتي کړۍ لا هم هڅه کوي چې په افغانستان کې امنیتي حالات ګډوډ کړي. د ولسي جرګې غړي وایي د افغان ځواکونو دنده په جهاد کې حسابیږي. پوره اته ورځې مخکې افغان ځواکونو د ټول هیواد امنیتي چارې په غاړه واخیستې. د پوځ په یو سلو یولسمه فرقه کې په همدې مناسبت جوړ شویو مراسمو کې د پوځ چارواکو ډاډ څرګند کړ چې دوی د هیواد د ساتنې وړتیا لري. د کورنیو چارو وزارت سرپرست هم وایي چې ملي پوځونه هیواد او خلکو ته ژمن دي او خلک باید دوست او دښمن وپیژني او له خپلو ځواکونو سره همکاري وکړي. با درک عمیق از دوست و دشمن و حمایت کامل و بدریخ امو قسمی که در طول مدت از نیروهای امنیتی افغانستان داشتن امی حمایت خدا به شکل جدیدتر داشته باشند در تشخیص افراد ناسالم و افرادی که میخواهند تحت اشکال مختلف تحت لباس مختلف زندگی مردم ما را به چالش بکشانند نیروهای امنیتی خدا همیش همکاری بکنند. د یو سل یولسم فرقې قماندان وایي چې ځینې استخباراتي کړۍ په افغانستان کې د ګډوډیو هڅې کوي، خو ډاډ یې څرګند کړ چې افغان ځواکونه به چاته د حالاتو د ګډوډیو موقع ورنه کړي. دښمنای مردم افغانستان از بین نه رفته و به شکل دزدانه و شکل مزاویرانه و مزدورانه توطئه ها و دسایس هنوزم متاسفانه در افغانستان از طرف حلقات استخباراتی موجود است. د ولسی جرګې ځینې غړي وایي چې ملي پوځونه په جهاد بوخت دي او له مړینې وروسته جنت ته ځي. کردوی ما به مقابل دشمن اگر شهید میشن اونا به نمازهای جمعه تبلیغ کنن که سیده جنت جای از یاست و دشمنی که به مقابل از یا کشته میشن جهانم جای از واز. نازه د خپل پیغمبر د خپل رهبر نقش قدم تعقیب کړي چې هغه ویلي دي چې زه دې دنیا ته خدای د ورانولو لپاره نه یم رالیږلی. که څه هم افغان ځواکونه د هیواد د امنیت ساتنې ټټر وهي، خو دغه پوځونه لا هم پرمختللې وسلې، تجهیزات او هوایي ځواک نه لري. په کابل کې یو شمیر مدني فعالانو د پاکستان د جمعیت علماء پاکستان د رهبر مولانا فضل الرحمن تصویرونه د اعتراض په توګه وسوځول. دوی په مولانا فضل الرحمن تورونه ولګول چې د مسلمانانو په وژنه کې لاس لري او هغه د افغانستان او پاکستان ګډ دښمن دی. مولانا فضل الرحمن په افغانستان کې جګړه روا بللې وه چې د هغه دغو دوو څرګندونو د افغانستان تند غبرګون راوپاراوه. د پاکستان د جمعیت علما رهبر په وار وار په افغانستان کې د جګړې د دوام ملاتړ کړی دی او دا جګړه یې روا بللې ده. د مدني ټولنو یو شمیر فعالانو د کابل د نړیوال هوایي ډګر په واټونو کې د اعتراض په توګه ولاړ وو چې ارګ ته د مولانا فضل الرحمن د ننوتو مخه ونیسي. ظاهرا دوی دا اعتراض د هغه سفر په هکله درلود چې په پام کې وه د یو پاکستاني پلاوي په غړیتوب کې مولانا فضل الرحمن کابل ته راشي.
د مدني ټولنو غړو د مولانا فضل الرحمن تصویر وسوځوه او هغه په افغانستان کې له سخت دریځي څخه په ملاتړ تورن کړ. مولانا فضل الرحمن کسی است که فتوای جنگ در برابر مردم افغانستان را علنی صادر کرده و کشتن کودکانمان را روا دانسته است. حضور نامیمون وی در افغانستان بی حرمتی به خاک پاکمان و بی عزتی در برابر ملت رنج دیده ایمان به شمار می رود. جنت لارا پا افغانستان کی نستا؟ د جنت لارا پر افغانستان نه ده تیره او مولانا فضل الرحمن د افغانستان او پاکستان ګډ دښمن دی. د هغه شعار و چې مدني اعتراض کوونکو له ځان سره لیږدوه. په بدخشان کې په نشه یي توکو د روږدېدو په شمیر کې ډېروالی راغلی دی. چارواکي وایي په دغه ولایت کې 40,000 کسان نشه یي توکو ته مخه کړې چې ډېرې ځوانان دي. په همدې وخت کې د بدخشان ولایتي شورا د دې کار لامل وزګارتیا او بې وزلی ګڼي. دوی خبرداری ورکوي تر هغه چې د نشه یي توکو د کمښت قاچاق مخه نه وي نیول شوي ښایي په نشه یي توکو د روږدو کسانو شمیر لا هم ډېر شي. په بدخشان کې ډیری چارواکي په دې اندېښنه ښیي چې ډیرو ځوانانو نشه یي توکو ته مخه کړې ده. په دغه ولایت کې د عامې روغتیا ریاست چارواکي وایي 40,000 کسانو نشه یي توکو ته مخه کړې. دوی وایي همدا اوس په دغه ولایت کې د روږدو د درملنې 4 روغتونونه شته. بالاتر از 30,000-40,000 مطارین وجود داره د بدخشان. د اینجا به اساس اما شرایط بد امنی که فعلا وجود داره و همچنان بیکاری که وجود داره دیگه امی تعداد ماتارین رو به فزونی است. من امیدوار هستم که از مسئولین در این بخش اقدام جدی بکنن. قبلا هم یادآوری کردم که فقط ما میدونیم که اینها را در مراکز سی خود تحت تداوی بگیریم. له بل خوا د بدخشان ولایت سرپرست والی وای په نشه یي توکو د روږدو کسانو شمیر ورځ تر بلې د زیاتېدو په حال کې ده. هغه وایي هر کال د نشه یي توکو د کښت او قاچاق د مخنیوي هڅې دوام لري. عدم آگاهی از اضرار مواد مخدر هست، فقر است، بیکاری هست، علتش واضح است. اما ما برای ازی که چی تو بتانیم مشکل مواد مخدر از بدخشان دور بسازیم اما سالا تلاش کردیم که همین کشت زیر از شکلی بسیار قوی از بین ببریم که خوشبختانه تا 3 سال گذشته 2 سال گذشته ما لحاظ تخریب کشت کوکنار در سطح افغانستان در درجه اول قرار داشتیم. په همدې وخت کې د بدخشان د ولایتي شورا رئیس په نشه یي توکو د روږدو کسانو یو لامل د ځوانانو وزګارتیا او بیوزلی ګڼي او وایي ډیرو کسانو په دولتي او غیر دولتي بنسټونو کې کار نه ورکول کیږي. هغه وایي دولت د بدخشان ځوانانو ته د کار په پیدا کولو کې ناکام دی. چند سال اخیر خصوصا در شهرها همین گراف متادین بالا رفته کی برمیگرده کسایی که از کشورهای همسایه آمده و زیاتر در شهرها سن مثل شهر فیض‌آباد، کشم، ولسوالی بهارک، جرم، اشکاشم اینا که روز بر روز افزایش میفته. ولی اگر نظر ما است که به این پدیده اگر توجه نشه و بالاخره یک روز خود ما را تباه میکنه در مجموع. مبارزه جدی را به این کار داره. یکی از نگرانی اصلی مردم بدخشان هم این مسئله مواد مخدر است. بدخشان چې یو غرنی ولایت دی له دریو هیوادونو سره ګډه پوله لري چې د نشه یي توکو قاچاقګر تل هڅه کوي له دې لارې نشه یي توکي بهر ته قاچاق کړي. په فرانسا کې د پرونی وسلوال برید په تړاو 2 کسان نیول شوي دي. دا او نور بهراني خبرونه هم تر لږ ځنډ وروسته. بیا هم ښه راغلاست. د کرنې او مالدارۍ وزارت وایي د شاتو په تولید کې د پام وړ زیاتوالی راغلی. د دغه وزارت مسؤلین وایي له 2001 میلادي کال نه د شاتو د مچیو د روزنې لړۍ پیل شوې چې دا مهال د ټول هیواد په کچه د شاتو د مچیو شاوخوا 2,000 صندوقونه شتون لري او هر کال په 1,000,000 تنه شات تولیدوي. نور حال یې د اسلام حجاب په دې رپورټ کې وګورئ.
دا مهال په هیواد کې لسګونه شرکتونه د شاتو د مچیو د روزنې په برخه کې فعال دي. د کرنې او مالداری وزارت وایي له 2001 کال نه چې د فرانسې په مالی مرسته دا پروژه پیل شوې، د شاتو د مچیو شاوخوا 200,000 صندوقونه شتون لري چې هر کال ترې په لسګونه ټنه شات ترلاسه کیږي. حدودا ما فکر کنم که تعداد 200,000 صندوق زنبور در افغانستان فعلا وجود داره. د کرنې او مالداری وزارت په دې برخه کې فعالو شرکتونو ته د مچیو د روزنې زده کړې، د شاتو د ټولولو وسایل او د مچیو د روغتیا په برخه کې معلومات ورکړي دي. د کرنې او مالداری وزارت مسؤلین وایي که هیواد کې امنیت تامین شي، د صنعت به لا پسې وغوړېږي. اینمی که دوباره پس میارن چون قرنطینه وجود نداره، باعث شیوع مرض میشه. پس این مرض در اینجا وجود داره و ما زنبوردارا رو در قسمت تدابیری که باید اونا اتخاذ بکنن و تا در امان بمانن و صدمه زیاد نبینن، ما آگاهی کامل در هر موقع سال برسون میدیم. د کرنې او مالداری وزارت د شاتو د مچیو د ساتنې په وړاندې تر ټولو ستره ستونزه د زینتي پارکونو نشتون بولی او وایي د همدې ستونزې د شتون له امله د شاتو د مچیو د ساتنې ګڼ شرکتونه په ژمي کې پاکستان ته ځي چې دغه صنعت یې زیات اغیزمن کړی دی. اوس هم د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بی یو امریکایي ډالر 850 افغانۍ، یو یورو 9.5 افغانۍ، یو انګلیسي پاؤنډ 8 افغانۍ 40 پوله، د اماراتو یو درهم 15 افغانۍ 10 پوله، زر ایراني تومان 14 افغانۍ 50 پوله او زر پاکستانۍ کلدارې هم 1501 افغانۍ. په خبری ساعت کې د سپورت له ډګره هم څو خبرونه را شاملو، خو تر هغې مخکې یوه لنډه دمه. د همسو سپورتي خبرونه. آریانا تلویزیون به د فوټبال آسیایي جام سیالۍ په ژوندۍ بڼه د افغانستان تر هر کوره ورسوي. دغه سیالۍ چې په سیمه کې د سپورت تر ټولو غوره سیالۍ بلل کیږي، سبا د آسترالیا او کویت په لوبو پیلیږي. فیفا د دغو سیالیو د خپرولو مسؤلیت آریانا تلویزیون ته ورکړی او په ژوندۍ بڼه به در خپرې شي. فوټبال چې په آسیایي سیالیو کې د افغان ملي لوبډلې د اتلولۍ له امله په افغانستان کې یو عجیب ډول مفهوم غوره کړی، مینهوال یې ډیر شوي دي. ځینې افغانان دغه کلمه مسکا بولي، ځینې بریا او ځینې نور یې بیا یووالی بولي. د آسیا نړیوال جام سیالۍ چې له 1956 کال راهیسې په هرو څلورو کلونو کې یو ځل ترسره کیږي، تر اوسه یې په لړ کې څلور ځلې اتلولۍ د جاپان په برخه شوې ده، خو افغانستان تر اوسه په دې سیالیو کې حضور نه دی تجربه کړی. د 2015 میلادي کال آسیایي سیالۍ به هم سبا د استرالیا په کوربتوب چې د آسیا کان فدریشن غړیتوب لري په 5 خارونو کې به سبا د 14 ټیمونو ترمنځ ترسره شي. دا سیالۍ مینوال کولی شي د آریانا له پردې په ژوندۍ بڼه ننداره کړي. افغانستان د 2015 نړیوال کرکټ جام د چمتووالي په موخه خپلې تمریناتي سیالۍ وروستۍ لړۍ پیل کړه. دا سیالۍ به د افغانستان او سکاټلند ترمنځ د ICC په کوربتوب په عربي متحده اماراتو کې او د دوبۍ په ښار کې ترسره شي. افغانستان به په دغو تمریني سیالیو کې د 500 وریزو په ترڅ کې له آیرلند او سکاټلند سره لوبې وکړي او افغانستان به وتوانیږي چې په 20 تاریخ او دغه راز د جدي په میاشت کې به هم یوه لړ سیالۍ ترسره کړي چې هغه به هم دوستانه بڼه ولري او په پای کې به یې افغانستان پر دې وتوانیږي چې نړیوال جام ته چمتووالی ونیسي. د افغانستان لپاره د 2015 500 وریز نړیوال جام سیالۍ ډېرې مهمې دي، ځکه افغانستان لومړی ځل دی چې په دغو سیالیو کې برخه اخلي او په دې ترڅ کې د افغانستان ملي لوبډلې لپاره یو نړیوال روزونکی هم ټاکل شوی دی چې ورڅخه هیلې هم زیاتې شوې دي. هاخوا د افغانستان د والیبال فیډریشن د حرفه‌ای کېدو لپاره نوي ګامونه اخلي. د لومړي ځل لپاره د مربیګرۍ د زده کړو مرکز د لومړي ځل لپاره په کابل کې پرانستل شو. په دغه مرکز کې د پرانستلو پر مهال شپږ څلوېښت کسانو نارینه او ښځو
چې د روزونکو په برخه کې خپل ځان چمتو کړی د برخه اخلي. دغه مرکز د والیبال فیډریشن پرانستل شو او د دغه فیډریشن چارواکي وایي چې دغه پروګرامونه د دې ولایت ته هم وغځول شي. له دوه ورځو زده کړې وروسته دغه روزونکو ته د روزنیز لپاره زده کړې ورکول کېږي چې په پایله کې به پر دوی سندونه هم وویشل شي. ما در آینده برنامه داریم و پلان داریم که این کورس ها یا این سیمینار ها را در سایر ولایات افغانستان و در زون ها برگزار کنیم. اوس هم در هوا حالت. سبا جمعه و کابل کې لمر د تودوخې لوړه درجه 14 سټیټه 2، هرات لمر د تودوخې لوړه درجه 14 سټیټه 1، مزار شریف آسمان زیزه وریز د تودوخې لوړه درجه 10 سټیټه 3، جلال آباد لمر د تودوخې لوړه درجه 6 سټیټه 4، کندهار لمر د تودوخې لوړه درجه 22 سټیټه 4، او غزنی هم لمر د تودوخې لوړه درجه 10 سټیټه 3. ګران لیدونکو، له آریانا څخه د دې مهال خبرونه په همدې ځای پای ته رسېږي. له ملتیا مو ډېره مننه کوم. خو تر لږ ځنډ وروسته په آریانا نیوز کې بیا هم دوام ورکړو. ستاسو ملتیا.